سوال دا کوم
ولا ناخذ لمان سبان الريف هذا بصرا كذا طول فقط الخام ده لذا كم وذا طول وقت انت في مركز كحكومات ده شجرة ولا زما بچول روزگار فکر ده دی وطن کی گیس فکر ده دی وطن کی بجلی فکر ده اگه ده فیڈرل سره دی او فیڈرل کی انشاءاللہ عمران خان روان ده دا کارونا دا گیسونا دا نوکره گوره دومره غټه خبره نه مزید نه وزم نه وارو مزید ده ده دومره ویم ده نظام و ده انصاب ده خبرو سره سره ده ده جون ضرورتونه دی زما بچی له روزګار پکار ده روټۍ پکار ده ګیس پکار ده بجلی پکار ده لاره پخه پکار ده د هغې لپاره بیا ماله مضبوط او قوي توانا حکومرت حکومت او د هغه سره ملګري پکار دي زمونږ په دې خبرو باندې دا یو سیاسي غونډه مه ګڼئ دا زما د دې تاریخ د 2018 اولنۍ زما پبلیک سپیچ دی زه راووتم تاسو ته مې ځان حاضر کړو که په ما کې چا غلا ولیده د پیر محمد خان وسیم زما اوسرار چاته معلومه ده تېزه نه صرف 15 منټ فاصله کې ده انشاءالله د هرې خبرې ذمهوار یو دا یو سر زمونږ یو وعده ده حکومت چې د هر چا راځي زمونږ راځي د بل چا راځي زه زما ملګري چې جمدي وو که په پاکستان کې په هر ځای کې یم د اتوار په ورځ به زه چې څنګه 15 کاله ناست وم بیا به هم ناست یم د ظالم ملګرتیا به نه کوم د کمزوري سره به ودرېږو چې د چا څوک نه وي د هغه سره به ودرېږو او چې د کوم ځان ته ډېر شملور وي او ظلم کوي نو انشاءالله هغه ته مخامخ به ودرېږو مهرباني ستاسو شکریه ادا کوم وخت مازدیګر هم دی ستاسو وخت مې هم واخیست د څو خبرې مې کول غوښتل هغه وشو ستاسو نه توقع دا ده چې دا مسج مخکې ولی او د صرف د خپلې محلې او د خپلې کوڅې سوچ مه کوه د ټول پاکستان سوچ کوه د پاکستان سوچ کې ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمين.